السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن موږ یادوو چې څنګه کولی شو یو یوټیوب چینل کریټ کړئ. نو راځئ ویډیو سټارټ کړو. اول به تاسو که چینل نه لرئ نو که چینل لرئ نو دلته په خپل دغې باندې کلیک وکړئ، یوټیوب سټوډیو ته به راشئ. دلته موږ سره یوټیوب کریټر سټوډیو راځي. نو دلته په کنټینیو تاسو کلیک وکړئ او تاسو به راشئ سیټینګ ته. په چینل باندې به کلیک وکړئ، اډوانسډ سیټینګ باندې به کلیک وکړئ او لاندې به راشئ. لاندې به تاسو راشئ او په مانیج یوټیوب اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. نو دلته تاسو کریټ ا نیو چینل باندې به کلیک وکړئ. دلته به اول تاسو خپل نوم ورکوئ، بیا به هینډل ورکوئ، بیا به کریټ ا چینل باندې به کلیک وکړئ او دې ځای نه هم تاسو پروفایل ورکولی شئ او دې بل ځای نه هم تاسو ورکولی شئ. مخکې ما ویډیو جوړه کړې وه چې څنګه بنر ورکړو، خو هغې لاندې پروفایل هم دی، د هغې ځای نه هم ورکولی شئ، خو د هغې ځای نه چې ورکړي نو ښه دی، ځکه هغې ځای نه زر کېږي. هم دوستانو دا زموږ نننی درس. خدای په امان.